السلام علیکم تاسو چې کوم دی ډیجیټل مارکیټینګ از د کول واړه په خبر کې 1 ټو 1 ټریننګ حاصل واړه نو تاسو سره یو بیسټ اپورتونټی ده تاسو موږ نه کمپلیټ پریکټیکل ټریننګ حاصل ولې شي دین علاوه آنلاین تاسو چې پوره دنیا کې چلته نو آنلاین هم از د کول ہے زموږ ویب سټ وزټ کول ہے hkdmpk.com سروس از د پار ٹریننگ د پار hktutorspk.com تھینک یو